أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا عدوي وعدوكم أولياء. الآية. سورة النور سورة ممتحنة اور دو مدنی سورتوں سے تعلق دی نازل دو پہ اعتبار سرا دو سورت لمبر یوم نوے دی اردو کی ورکت 91 ہوئی اور نازل شوی دی پس دو سورت احزاب اور دو ترتیب پہ اعتبار سرا دو سورت لمبر شپیتم دی پس دو سورت حشر وجہ تسمیہ آیات نمبر 10 کی موجود فَانْتَحِنُوهُنَّ مداغی پر مناسبت سرا دو سورت نامے کی خدا سورت الممتحنہ اور یہ توئی تسمیہ دو کل پا اسم دیو جس سرا پا ما قبل سورت سرا پا دن طریقو سرا ربطو ندی نو پاگی کی دیو سو بیان کوما یو دا چی مخیقاً سورت دے پاگی کی سورنوا منافقینو تا پتعلق دا اہل کتابو نو اس پہی سورت کی سورن دا مومنانو تا پتعلق دا مشرکینو اور دا کفارو سارا دید وجنا ورپسی دا سورت راو دویم وجہ دادا مخی سورت حشر آغای تکمیل تورسو پا مسئلہ دا توحید باندی نو اس پدی سورت کی ہوئی چی سور جدی مسئلے مخالف دے یا انکار کون کے دے نو داغن بائیقاتو کا داغس تعلق ختم کا نو دید وجنا ورپسی دا سورت راون درم وجہ دادا چی مخی سورت حشر کی آیات نمبر 6 کی تاسو ویلی چی وما آتاکم آغا چی در کی تاسو تا پیغمبر پس واخلے وما نهاکم او آغا چی منقل تاسو نو داغین منشد نو اس سورت ممتحنہ آیات نمبر 9 کی تاگے وضاحت کی تفصیل کی نو دید وجنا ورپسی دا سورت راول نور ہم بلا شیر اپول دی دعوت سورت بائیکات دا کفارنا او زجر آغا چاہتا چکم دا کفارو سرا تعلق ساتی دوستی گئی تقسیم دا سورت پر دو بابونو دے دا سوئے چی بر رکو دی دا بر رکو با بابونو دی اول رکو باب اول دی او دویم رکو باب ثانی دی خلاصہ دا سورت مختصر دادا چی پا سورت کی تری قائدی ذکر گئی پا لفظ آمنو سارا مومنان ہوتا اور درم قائدی اگر پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا پارا اور داغی تعلق دے تاسیس الجماعت دا پارا تا مختصر خلاصہ مختصر ترین خلاصہ
امتیازات بلا شی امتیازات دی پاگے کی یو امتیاز دادے چدا پاگدری قائدو پا لفظ آمنوس را ممتاز دے دغ شانتی دا صورت ممتاز دے اگا پا واقعہ دا صحابی باندی او دا سنور ہم بلا شی امتیازات دی دا آیات دا شروع قولنا مخی مختصر وند شان نزول واوڑا نبی علیہ السلام پا مدینہ کی دا مکی بانگی دا حملی قولو ارادہ اکلا دا غیل پارا لشکر وغیرہ تیاراؤ یو صحابی نے چی یمنی صحابی او بدری ہم دے او نام خاطب ابن ابی بلتا دا مکی والا اس را تعلقاتو حالت رشتدارانو دا ہوئی تا یو خط لیکا او یقیناً اگا خط دا ایمان نا ڈک او دا اخلاص نا ڈک خط خو مقصد دا خط صرف دغاو چی بچاو دا رشتدارانو شی او آغا خط تفسیر قرطبی والا او تفسیر روح المانی ہم ذکر کرے پاغی کی مکی والو تا اطلاع ورگئی چی پیغمبر پتا سباندی دا حملی ارادت گئی لخکر بدا باندی دا غکی دا سے لکا دا تورش پی او بیاور کدا ہم ہوئی کچریدار پیغمبر بیازی پتاسو حملو کی نظمادی پا خودے پزاد قسمی دے و پتاسو بیا ہم ضروری خط دا ایمان نہ ڈکو دا اخلاص نہ ڈکو خو یو خبر دا مقصد دا خط دا صرف دا رشتدارانو بچاو بس نفاق وغیرہ پا کسونو اللہ دا وحی پا ذریعہ باندے پیغمبر تا اطلاع ورکا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم علی سیب یو صحابی بلا اگوی تا اکرا اطلاع ورکا چلا سے قافلہ دا پاگے کی یو زنانہ دا غصر بخط یا غر آوائی حضرت علی سیب اور پسی روان شو اغبل مرگئے ہم روان شو یو مقام دے چاگے تے روزے خاخ ہوئی یا بلنم یا بل آلتا اعلان دے علی سیب زنانا تو ایک خط راو باسا اگئی ماس را خط نشتا نزب پر ازاویم خط راو باسا نماز را خط نشتا اگئی پیغمبر کی سوئی اگر دروغ نوئی خط تاس ردے کپر ازار راو باسی دے رکھا ورنہ شرموم دی اگئی اگر خط دا کنسینا بالکل بیخ کی دا کرو داغ زینے راہ آغا خط نبی علیہ السلام تو ورسا نبی علیہ السلام دی صحابی کا غاب کر دا خط ولی لکھو عمر سے پیار ناستے عمر سے بھی پریجی دما چی دا پا دی سڑبانی زد تورا را پریجم دی منافق لا نبی علیہ السلام خبردار عمر دا بدری دے او دا بدری صحابوں کو بارکی دا اللہ اعلان دے دا ذنوب و دا مغفرت خبردار ایسی خبر ہونا کی یقیناً پدغ دوران کی اللہ دا آیتون راولے گل یا ایوہ الذین آمنو چی سنگ دا راولے گو دا صحابی ارتاو شو بے ہوش صحابہ حیران دی چی سچلو شو دیر وقت پس چی ہوش کرا گئے چاورتی الگ کسے چلو بے ہوش بدیش وما چی اللہ آمنو بی مائزہ ایمان میں بچ دے ایمان میں بچ دے اور یقیناً زمان شیخ غلام حبیب صاحب رحمہ اللہ بوی چی بورا غلطی شوی دا اور دا سے غلطی دا چی منسوسی دا
خدا غین باوجود حدیث کے راضی نبی علیہ السلام ہوئی ددق مبارک کی مسوینا نہ کوئی الا خیر مگر دا خیر خبر بکوئی لا تقول له الا خیر. نو معلوم شوا صحابہ دا تنقید نہ بالا تھر دی صحابہ دا تنقید نہ بالا تر دی. نو پدیز ہے کہ یا ایوہ الذین آمنوا سرا اول قائدہ بیانی او پدیز کی تنبیح دا مومنان ہوتا او دا بینا کی چی بائیکاٹ ہوکا او بیاد دی بائیکاٹ پینزو وجوہات ذکر کئی چوالی بائیکاٹ ہوکا دی وجینا دا وجدہ پینزو وجوہات ذکر کئی. او یا ایوہ الذین آمنوا سرا ردو شو پا معتزلو باندے اگوی مرتقب دا گناہ کبیرہ دا ایمان نخلاصی گی منگلو کو رہے گناہ تے شوے دے خو آمنو کی دندہ دے ہو جی بھئی صاحب معلوم شو چی صحابہ دا تنقیدنا بالا تھر دی نو سے قائزے ہوئی. بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا مؤمنان لا تتخذوا عدوي وعدوكم من يوئي دشمن زمان او دشمن ستاسو اولیاء دوستان منی دوستی ورسر مکو ورپسی سوئی تلقونا الہیم چتاسو ورزول کوئی اغویتا فخبرو بالمودہ فسبب دا دوستانی چتاسو اغویتا خبر ورکوئی تلقونا مانا ورزول یا پیغام چکم مانا تاسان اے وجہ اول وقد کفروا تحقیق کفر کرے دیں بما جاءکم فآغ قرآن بما فآغ پیغمبر بما فآغ پیغام جاءکم چراغل دیں تاسودا من الحق دا حقنا یو وجہ دار. دیم وجہ یخرجون الرسول اباسی پیغمبر و ایاکم او تاسو یخرجون اویخا دا ماضی پزے مزارع راو ولی پکار خو ماضی وا چی اخکل دے پیغمبر او تاسو خدا سے اونوی دا ماضی پزے مزارع راولی یخرجون اے اگوی اباسی پیغمبر و ایاکم او تاسو اشارہ دیتا ہے وسم دوی آغا براس کم شوے ندے کچر وسم موقع ملاو چو وسم او باسی وسم لازر یخ ندے دا مگر مسلمانا چیرا وستا خیر خواہ دے نا اخ کا حسد وسم پجرد دے دے نو دا دید وجینا مزارع راولی یخرجون الرسول اباسی پیغمبر و ایاکم او تاسو ان تؤمنوا باللہ ولی اباسی یارا وجہ صدا گناہ صدے ان تؤمنوا باللہ دے وجینا چتاسو ایمان راولے دے باللہ پا اللہ باندے ربکم چی ربستاسو دے چی ربستاسو ان کنتم دا ان شرطیہ دیکھا او یا ساتھ دا جہادا ندے اے دا مصدر دے خوبمانا دا حال دے رمانوں کا ان کنتم کچریتاسو خرجتم وطلی عید مکینا جہاد کا ان کی فی سبیلی پلار آزمان کے وابتغاء او دپار آدلتونے رضامندی آزمان جواب راو بانسا ان شرطیہ دیکھا نا جواب خوب راو بانسا کچری تاسو وطلی اے دا مکینا جہادن
جهاد کون کی فی سبیلی زما پلارا کی وابتغاء اے د پاره د لټونی رضامندیا زما اے فلا تتخذوهم اولیاء یا تو دوستان منی وای وا دې سره دوستی مګوي فلا تتخذوهم اولیاء دوستانو سره مګوا تسرون الیہم بالمودہ یا خود تسرون بدل استعمال کا اے دا سنا اے تلقون الیہم بالمودہ دا دینا اے دا تلقون چی غرزوی تاسو اغوی تا سا غرزوی اگر پا پتا باندے خط لکلا او یا دا تسرون دا جملہ مستقلہ کا نو چې جمله مستقله شو نو دا خبر شو مبتدا ول راو باسا نو خبره به جوړه شي نو مبتدا ول راو باسي انتم تسرون چې تاسو لیکل کوي اغویدا بالموده په سبب د دوستانی تسرون چې تاسو پټ لیکل کوي تسرون معنا پټ چې تاسو پټ لیکل کوي هغه تا بالمودتی په سبب د دوستانی وانا اعلم او ذا خاطئما بما باغ اخفيتم چې پټوي تاسو وما او باغ چې سرګندوي تاسو ومن يفعل او چاچی دا کارو کو منکم استاسونا فقد ضل فاستحقیق خطا شو ضل بمعنی خطا دی ها گمراو نه وای خطا او خطا او گمراه کې فرق دی صحیح دی نو ځکه یې وایي و من يفعل او چاچی دا کارو کو منکم استاسونا فقد ضل سواء السبيل فاستحقیق خطا شو د صحیح لارینا د صحیح لاری صحیح دی درې وجوهات ذکر کړ او ورپسې ګوره سلورم کی سوئی یزکفوکم کچری وسبرشید بی پتاسو باندی یکونو لکم شبع استاسو دا پارا اعداءانا دشمنانا تا تا خوست دا مرگرتیا لاس خی چیز دوستی می دا مرگرتیا می دا خو کچری دا وسبر شو کنا نو طولو مخی بتانا باندی دے مرگره نه دی دا د لستونی مار دی او د مثال د مار دی مار پپای اوساتا خو چې د ټک قابل شو کنه نو اول ټک بتاله راکا د مثال د مار دی د مار سے چا دوستانه نه لګړي نو ځکه یې وایي بل وجه تا گورا ویبسطو الیکم او اردی تاسوتا ایدیهم اخبل لاسنا و الزنتهم او اخبل ایجابی بسوئها پکنزلو سرا بسو پکنزلو سرا بدو ردو سرا کلاس اگدی کنا باقیم اثر نکی او که پلاس اگدولو نکی نو دا جبا خوچر دا تلی ندا بدر دوی او یقینا تنو گورا گا مسلمان سمر بدنام او بیاموی زیاره دمان مرگری دیا دوستانه دا عجیب معاملہ دا دا دوستے قابل خلق ندا دا مقصد پوری دی او چا چی دوسرا دوستی کرے دا او چی مقصد پورا شوے دی نو دا آغا انجام بیا دنیا دی دلے چی دا خوش رو بیا سکتے نو زکای دی وی ودهم لو تکفرون ودهم وخی لو تکفرون چې کفر او کوي تاسو وخی دوی چې تاسو کفر وکړي دا پینځه وجوهات ذکر کړه وصلا د دې نه تتمه د ما قبل یا ساده ته چې دوی له مرګرتیا کوي د دې لپاره چیرا زما خپلوان دي زما اولاد دي زما رونه دي یا ساده هغه باندې پکار را نشي ښه ستارور هغه دي چې کوم د کلمې ویلو والا دي ستا مرګره هغه دي چې کوم د کلمې ویلو دي مرګرتیا دوسرا پکار ده
मुझकाई दे वही हरगिज फायदा अदर न की तांसोता अरहामुकुम अखबल वली तांसो वला औलादुकुम औ न औलाद तांसो यौमल क़ियामा ज़र्ब दा मुतालिक कलर तरफाओ कल फायदा दर न की परवज़ दा क़यामत यादा सुबेलेशी लन तंफअकुम हरगिज फायदा दर न की तांसोता यौमल क़ियामा परवज़ द क़यामत अरहामुकुम अखबल वली तांसो वला औलादुकुम औ न औलाद तांसो दासो है यादा यौमल क़ियामा द यफसिलु सौता दागे से जोड़ नो मानो का यौमल क़ियामा परवज़ द क़यामत यफसिलु बैनकुम जुदैबा रावली अल्लाह फमैज़ उस्तासु के देखो होता वक़्त अखबल रजमा कबल सके कमा बास यौमल क़ियामा है परवज़ द क़यामत अल्लाह बा जुदाई रावली बैनकुम फमैज़ तासु वल्लाहु औ अल्लाह चिदे बिमा तामलूना पागा चितासु गवैहा बसीर लिदुन के अल्लाह लिदुन के अवस ए यो वाक़या पेश की दे इब्राहिम अलैहिस्सलाम उगोरा गन इब्राहिम अलैहिस्सलाम संगे बायकाट करो संग पनरवाली बांधी बायकाट करो तुम दगा शांति बायकाट होकर तुम दगा शांति बायकाट होकर तवाई कना अकाबिर नुस्ता अकाबिर खुदा का दी वत्तीन वज़ैतून वतूरी सीनीन वहादल बलदिल अमीन दस्ता अकाबिरीन दी कला दी तगोरा दी सकड़ी जाकर कवा कना पुख्ताना वही लंडिया पलवाड़ा वदरेगा चिकाम दे सके आकर कवा नु दस्ता मशरान दी दीना दी तगोरा दी सकड़ी जाकर तो का वाक़या इब्राहिम अलैहिस्सलाम राव इंशाअल्लाह अल्लाह बनरा करे पति बांधे बस सबा खबर कोमा नन खाली मकसद में दा दर्स आगाज जगत जी अख्तर न रुस्तो मन दर्स नौ करे पर सफर बांधो मा पर सफर न कुरान अल्हम्दुलिल्लाह न देमा या देमा वजदा नो बस सब की जुमरात रा गए सब की मरगरू दा तरफ न सजमंग दा तरफ न नो यार माई दा खबर नूर ओ नो पता गनियत बांधे रालू जी दा दर्स आगाज उशी नो बया इंशाअल्लाह मरगरी पखबल रो खबरी इंशाअल्लाह नो बस अल्लाह जन रा करे सबब इंशाअल्लाह तो वाक़या इब्राहिम अलैहिस्सलाम बांधे तफसील